دا د عبدالرحمن بابا وینا دا وی بے د رب چ مدام ب پیو حال وی بے د رب چ مدام ب پیو حال وی بند کل شرشائے او کل سیر شی یو آدم د چ پسورنگ جلوکا یو آدم د چ پسورنگ جلوکا یو رقم دے کل زور شی کل زیر شی انسان دے د پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم د خپل شاگردانو صحابه و سرا مدینه والو سرا مکی والو سرا ډیر زیات مینا وا او فرمایل به چې زما د صحابه و سرا مینا ما سرا مینا دا زما د صحابه و نکرکا دا زما نکرکا دا یو ځل یو فرمایل دا حدیث د نبی صلی اللہ علیہ وسلم د بخاری شریف چې لا یبغض الانصار تاسو بغض مکوے انسوارو سرا د مدینه صحابه کرامو سرا هغه مدینه والا چې مسلمانانو لے زی ورکو هغی لے خپل مالونه ورکړو هغی لے خپلو کورونو کې د اوسیدو ځایونه ورکړو هغی سره خپل کاروبارونه شریک کړو نو دې خلکو سرا قربانی والا د دین قربانی والا دې خلکو سره بغض دی او سړی نه ساتي ځکه چې مسلمان نو مسلمان به پیغمبر او د پیغمبر مرګرو سره مینه ساتي. رجل یؤمن بالله والیوم الاخر یو سړی چې ایمان لري په الله او پر ورځ د آخر نو هغه به انصوارو سره بغض نه کوي. دا بل حدیثو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی وو چې په اولاړو اوبو کې په ډنډ کې په تالاب کې یو سړی چې لامبي په اوبو کې نو اودس ته نه ماتی وړې متیازې دې نه کوي غټې دې نه کوي دا اصل د اخلاقو نه پرېوتې خبره ده. پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایل او د مسلم شریف روایت دی لا یبولن احدکم اودس ته نه ماتوي یو سړی په تاسو کې فل ما ادائم په اولاړو اوبو کې یعنی په روانو کې هم مناسبه نه ده خو بیا په اولاړو اوبو کې چې یو سړی اودس ماتوي او بیا څه کوي ثم یغتسل منه بیا له لامبي اومه په هغه اوبو باندې نو مطلب دا په ولاړو اوبو کې دا معلومه شوه چې روانې اوبه دي نو که هغې ته څه پلیتي راله نو پلیتیږي نه خو جاري اوبه دي خو دا ولاړې اوبه چې تالاب دی ډنډ دی او په هغې کې یو سړی اودس ماتوي او بیا مثال په اکا تالاب کې لامبي اومه نو دا کار دی نه کوي دا غلطه ده. د بل حدیث کې وی چې یو سړی د دنور د خطو په وخت کې او د پریوتو په دې وخت کې منظم نه کوي بعضې خلک وي دا پکې چا راوستي دي نور راخیږي کم ځای راخیږي دا خو یې ټول عمر نور په یو ځای ولاړ دی نور پریوزي کم ځای پریوزي خو مونځ به کومه وی دا ولې خلک منی کوي وی دا پیغمبر علیه السلام منی کړي دي د بخاري او د مسلم شریف دا روایت دی د ځان یې نه وایو چې لا یتحرا احدکم فیصلی یو سړی دی اراده نه کوي په تاسو کې د مانځو یعنی مونځ دې نه کوي یو سړی په تاسو کې عند طلوع الشمس په هغه وخت کې چې کله انور راخیږي هغه لس پنځلس منټه دي په هغې کې مونځ مه کوه لږه دمه وکړه ولا عند غروبها او نه د ډوبېدلو په وخت کې د انور د ډوبېدو په وخت کې دې ما مونځ نه کوي دا دوه وختونه په دې کې مونځونه کولو پیغمبر علیه الصلاة والسلام وایي مه کوه مه کوه نو بس خلک وایي فقها وایي چې دا مکروه دي وایي مکروه دي ټیک ده خو د الله د پیغمبر د خبرې خلاف نه دی په کار د مکروه نه دا اپله کار دی که مکروه ته مطلب غلطه نه وایې که نه نو دا خامخا غلطه ده دا خبره چې د الله پیغمبر ویلی دي چې مه کوه نو بس مه کوه د نور د پرېوتو وخت کې موږ د مازدیګر مونځ چې کوو ننور په ډوبېدو یا موږ نیت تړو د ماښام بانګ راباندې ووی د سار هغه چې کوو نو دا احتیاط نه کوو که نه. دا بل حدیث دی د نبی علیه السلام چې یو سړی روژه نیوي د رمضان میاشت راله نو د روژې نه د یو ورځ یا دوه ورځې مخکې شروع نه کوي چې بد ده بیا یو دوه ورځې مخکې شروع کوم نو سړی هسې لانجه ده او نه نه ها یو یو سړی داسې دی چې هغه په هره میاشت کې مثال اخر کې دوه ورځې درې ورځې روژې نیوي عادت یې دی که نه نو که چېرې هغه دوه ورځې روژې نیولې او بله میاشت پکې شروع شو نو هغه خیر دی خو هسې د یو سړی دا چل نه کوي چې یو ورځ دوه ورځې مخکې دې روژې شروع کړي. لا یتقدمن احدکم رمضان
رمضان نه در مخ کې کوي پتا څو کې یو سړی دا رمضان به ساو می یو مین په یو روزه باندې چې یو روزه مخ کې اونی وی او شروع یې کی ولې بیا به دې اختر مخ کې کوي کسب کوي او یو مین یا په دوه ورځې باندې زمونږ خلکو ټول عمر سپوږمۍ یې نه لیدلی او وی ما لیدلې ده او داسې ولاړه واره داسې دروغ وی غلطه خبره کوي خبره دا ده چې چا لیدلې ده نو لیدل به دې ته وایي چې په کلي کې 50,000 کسان اوسي نو چې په 50 کې مثال دی یو سړی ولیده نو دا 50,000 کسان ټول لاندري چې دی نه لیده لیدل خو به دی چې ده بل ته خولې وې او هغه کسان داسې وې چې اعتباري کسان وې د هغې خبره د اعتماد وې چې یو سړی روژه نه وي نه یو سړی په جومات کې مونځ کوي نه یو سړی پردي قرضونه چاله ورکوي نه یو سړی پردی ځمکه قبضه کوي او ورکوي یې نه او هغه وایي ما روژه راوسته او ما اختر راوسته د هغه د خبرې څه اعتماد دی ټول عمر نظر به نه لګي اخبار ته به غټې غټې چشمې اچوي او وایي ما میاشت لیدلې ده نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام وایي چې روژه را مخکې کوی ما الا ان یکون رجل کان یصوم صوما فلیصم مگر داسې یو سړی چې د هغه عادت و چې هغه په هره میاشت کې روژې نیولې په آخر کې نو خیر دی دغه سړی که روژه یو ورځ نیمه مخکې نیوي دا د هغه عادت دی نو صحیح خبره ده بیا دا بل حدیث دی چې که تا باندې مصیبت راغی تکلیف در باندې راغی نو دا چرې مه وایه چې یا الله ما مړ کړي دا چرې مه وایه چې یا الله پاکه ما واخلې او زما دا بچي ولې دا د الله د نبی خبره وه چې په دې کې ستا تاوان دی که ته نیک عملی او ښه شوې نو نیک عملی به دې سیوا شي که نه که ته بد عملی کیدی شي د بد عملی نه توبه وباسې الله راته هدایت وکړي لا یتمنین احدکم الموت نه دې تمنا کوي یو سړی په تاسو کې مرګ یو سړی دې د مرګ ارمان نه کوي چیرې دې یو سړی په تاسو کې داسې نه کوي چې دې مرګ غواړي چې یا الله ما مړ کړي دی خو په ګانو کې هم وایي یا الله ما مړه کړې زه مړه نه شوم وایي خدای دې مرداره کړه دا څه کوې د الله پیغمبر وایي مه غواړی مرګ لدر نزل به د وجې د هغه ضرر او تکلیف نه چې ده ته رسېدلی دی ده باندې راغلی دی کله په یو سړي باندې مصیبت راشي تکلیف راشي نو دی د مرګ ارمان کوي هو چې یو سړی خامخا وایي چې زه سویمه بیا دې داسې وایي چې یا الله پاکه که ژوند مې ښه دی او ژوند کې مې فایده ده نو یا الله ژوند راله راکړي او یا الله که مرګ زما دپاره غوری نو تا ته پته ده بیا راباندې مرګ راوله دا هم په یو حدیث کې راغلی دي دغسې ویل بیا ټیک دي خو دا د بخاري او د مسلم شریف روایتو چې د مرګ تمنا دی یو سړی نه کوي دا دې دی کې تحیت الوضو یادی چې اودس وکړې او دوه رکعته وکړې نفل الله به دې ګناهونه معاف کوي لا یتودعو رجل فيحسن الوضوء او داس نه کوي یو سړی په تاسو کې خو چې ښکلې اودس یې وکړه داسې یو سړی چې په سنت طریقه باندې اودس وکړه درې ځله په مخ اوبه درې ځله لاسونه ووینځله دغه شانتې خپې صحیح اودس یې وکړه فیصلی صلاتن او بیا یې مونځ وکړه دوه رکعته ودرېده اودس یې وکړه مثال درې بجې دي ماسپخین دی دوه بجې دي مونځ دی کړی دی ماسپخین هغه خو بس اودس یې وکړه نو ورغې او دوه رکعته کوم وی کړی او دوه رکعته الا غفر الله له ما بینه الله پاک به ده ته خامخا معافي کوي د ده ما بینه و بین الصلاة التي تلیها د دې وخت نه تر هغه مانځه پورې هغه چې ده وکړه دلته مخکې کوم مونځ کړی نه یو مانځنه تر بل مانځه پورې د یو نفلو نه تر بلو نفلو پورې مثال که دې مانځ کې څه خطایي شوې وه نو الله به هغه واړه ګناهونه ده ته معاف کړي چې اودس ته وکړو نو دوه رکعته نفل وکړه که جومات ته رالې نو تحیت المسجد چې ورته وایي دا کلک سنت و د صحابه کرامو د نبی علیه السلام نو دوه رکعته نفل وکړه دا بل حدیث و چې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي لا یجتمع کافر وقاتله فی النار ابدا نه به جمع کیږي نه به ایسارېږي کافر او هغه سړی چې دا کافر مردار کړی و په جهنم کې همیشه یعنی چا چې کافر وجلی و د الله دپاره په میدان جنگ کې نو دک سړی دغه غازی چې کافر مړ کړی و دی به همیشه جهنمی نه وي دی که د ګناه د وجې نه جهنم ته څه لاړم خو الله به جنت ته بوځي الله به ولې جنت ورکوي خو ګورې هغه کافر چې هغه کافری
یو زما استا کافر دے زما دا سڑے نرے خواہ زویم دے کافر دے ستا دا ڈالی نزووتما مثال تا دا ڈالی نویستما نو تام ما تا کافر وے دا دا خلکو کافر دی اگا دا اللہ کافر چی اگا وی زما پا قتل کی کستا دا بچو رزق پروتی زما پا قتل کی کستا دا بچو رزق پروتی بچی مارکا خون در بخما خو کافر نیما دا ظلم و زیادتی مکوی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل چی دا اللہ دا رضا دا پار جہاد او دا اللہ دا رضا دا پار کافر سر جنگی دو دا ستا دا پار دا جنت دا تلو سبب او ذریعہ جوڑے دیشی اللہ دی منگو تاسو جنتیان کی.